بینش و پرسش. بینش و پرسش در امتداد خبر. بحث ها پیرامون اتفاقات و رویدادهای بازتاب یافته در کشور، منطقه و جهان. رادیوی ملی افغانستان پیشکش می کند. بینش و پرسش. بسم الله الرحمن الرحیم. شرمندگان محترم برنامه بینش و پرسش، با من عبدالرحمن محقق خوش آمدید. ترانزیت و حمل و نقل بین المللی یک از عناصر حیاتی در توسعه اقتصادی کشور هاست. در همین راستا توسعه پروژه های ترانزیتی میان افغانستان و ازبکستان و تلاش برای گسترش همکاری های تجاری و ترانزیتی با دیگر کشورها می تواند فرصت های بسیار را برای اقتصاد افغانستان ایجاد کند. نورالدین عزیزی وزیر صنعت و تجارت کشور نیز با وزیر ترانسپورت ازبکستان دیدار کرده که در آن درباره پروژه های ترانزیتی و سرمایه‌گذاری های مشترک میان دو کشور بحث و تبادل نظر شد. وزیر ترانسپورت ازبکستان نیز از آمادگی کشورش برای امضای موافقتنامه حمل و نقل بین المللی خبر داد. آیا این دیدارها و همکاری ها می تواند گام بزرگ در جهت تسهیل ترانزیت و بهبود روابط اقتصادی دو کشور باشد؟ برای بررسی بیشتر این موضوع و اهمیت آن برای افغانستان با یک از کارشناسان مسائل اقتصادی بحث خواهیم کرد. محترم محمد عیسی مبارس که از طریق خط تلفن در برنامه با ما وصل هستند. جناب مبارس، بسیار زیاد تشکر از این که به بحث برنامه ما فرصت گذاشتین. تشکر از شما هستم. سلام علیکم به شما و تمام همکاران و شنونده شما. تشکر. جناب مبارس، با توجه به موقعیت جغرافیایی افغانستان، چگونه می توانیم از فرصت‌های ترانزیتی میان افغانستان و ازبکستان برای توسعه اقتصاد خود بهره ببریم؟ جناب مبارس، اول که بمو گفتا شدی دری که او گروه افغانستان یا که جغرافیایی موقعیت ده اول دیزه پولیتیکل یا سیاسی موقعیت مملکتونه لدی سره مثلا وتلکیږي مملکتونه دي چې کچیر په افغانستان کې ثبات په افغانستان کې امنیت وي نو ډېر مملکتونو راکواکا تجارت سیاست ټول په دې سره راول کیږي په دې سره برابر کیږي اوس موږ تاسو ګورو یوې کې فرصت چې افغانستان لري هغه هم یو تجارتي لار ده د دې تجارتي لار نه په استفادې سره هم د افغانستان خلک او هم هغه مملکتونه چې هغه صادرات لري یا هغه اجناس تولیدوي او یا صنعت لري محصولات لري او یا خدمات وړاندې کوي باید د افغانستان نه تیر شي د افغانستان په لارو باندې مثلا د افغانستان په هوا باندې دوی باید راکړه ورکړه ترسره کړي نو اوس دغه فرصتونو ته په کتو سره او دغه امنیت ته چې اوس په افغانستان کې په حاله موجود ده او د موږ تاسو چارواکي او د افغانستان خلک هم غواړي په افغانستان کې صلح او ثبات وي او دغه اقتصادي وضعیت ته نور هم موږ تاسې پیشرفت ورکړو مثلا پرمختګ ورکړو د دې لپاره باید ښه زمینه هم دا ده چې اوس وکړی شو دغه مملکتونه سره یو ځای کړو او افغانستان ته هم یو عوایداتي فرصت ترلاسه کړو. تشکر. شما مبارس، در مقدمه هم اشاره کردیم که وزیر ترانسپورت ازبکستان نیز از آمادگی کشورش برای امضای موافقتنامه حمل و نقل بین المللی خبر داده. می خواهیم بگویم که همین توافقات اخیر بین وزرای افغانستان و ازبکستان در زمینه حمل و نقل بین المللی چه تأثیری می تواند بر ترانزیت و تجارت افغانستان داشته باشد؟ گور جناب مبارس، کرسی مگوتان سی مثلا بین المللی ترانزیتون دی افغانستان پلار باندې تیریگی تو سره دی افغانستان به اقتصاد باندې دیر رول داری یا خدا ده کله چې مثلا د دوی هغه اموال له افغانستان نه مثلا ځي نورو مملکتونو ته اروپایي ته ځي یا آسیایي یا آسیا منځنۍ او یا جنوبي آسیا ته شرقي ته ځي یا غربي ته ځي د دې په انتقال سره موږ تاسو کولی شو یو عواید ترانزیت ترلاسه کړو بل د دې سره کولی شو موږ تاسو ترانسپورت ډېر پرمختګ وکړي د ترانسپورت بخش مو مثلا دې ته عیار شي چې هغه په نړیواله سطحه باندې په نړیوال ستانډردونو باندې برابر اشخاص افراد مستقی اشخاص افراد لرو او د موږ تاسو د ترانسپورت په خپله هغه ماشینري چې ده هغه هم په نړیوالو معیارونو عیار شي لکه څنګه چې موږ تاسو ګورو بعضې استهلاک شوي اجناس مثلا شته یا د موږ تاسو هغه مستقی هغه ډرایوران چې د هغه مستقی نه دي یا د حمل نقل په وخت کې مثلا موږ تاسو کوم ځایونه چې ورته په نظر کې نیولي تم ځایونه چې دي هغه مو په بین المللي ستانډردونو مثلا نه دي عیار یا د هغه د عیارولو لپاره نو په دې سره
د افغانستان لپاره مفاد داده چې اهم افغانستان به ترانزیتي استفاده تنه کی او بل به تمځاینو کې موږ تاسو متنه خدمات وړاندې کوو، هوټلونه به وي، هلته به خلک کې بارګیری به تنه کیږي. ډیر مفادات دي د دې تر څنګ څنګ بل داده چې موږ تاسو تولیدات په داخل د افغانستان کې دي کولی شو لمدغه لارو نه موږ تاسو هم هغو هیوادونو ته چې هلته ورته ضرورت وي او نه شو کولی تر اوسه پورې مو ور انتقال کړي، یا د بعضي مشکلاتو په اساس باندې نه شو کولی ور انتقال کړو، نو دغه توافقنامې دغه تړونونه کولی شو موافق صاحب چې د موږ تاسو د تجارت لپاره هم اسانتیاوې دا ترلاسه کړي او هم د موږ تاسو په زده کړه کې د موږ تاسو په د خلکو په کاري فرصتونو کې ډېر تاثیرات راولي. جناب مبارس، وزیر صنعت و تجارت کشور نیز در این دیدار بر تکمیل پروژه افغان ترانس و ایجاد تسهیلات در مسیرهای ترانزیتی تاکید کرده. پروژه افغان ترانس چه نقشی میتونه در بهبود وضعیت ترانزیت در منطقه داشته باشه؟ یا خدا داشته گورو مگفته چه دغا افغان ترانس پروژه چه ده دیده بهبود لپاره، دیده پرمختگ لپاره، دیده توصیه لپاره، دیده هر تاجل پا دیوانی پا سرمایه گذاری لپاره او د دې د فکر اچول لپاره د استفادې لپاره باید موږ تاسو اقدامات وکړو. په دې باندې ته خلک یا پانډران مثلا هغه خارجي مملکتونه چې هغه غواړي په دغه بخښونو کې موږ تاسو سره کومک وکړي او دغه پروژه مثلا پلی کړي او د دې ته مثلا موږ تاسو پای ټکی کړي او په دې سره وکړی شو خپل هغه محصولات یا ترانزیت نور مملکتونو ته مثلا انتقال کړو او یا د هغو مملکتونو او اموال اجناس افغانستان ته رواردېږي او یا د افغانستان نه صادرېږي نور مملکتونو ته. د دې په رونق دا ده چې په دې سره موږ تاسو کولی شو په دغه پروژې باندې ډېر سهولتونه به رامنځته شي. د دغو سهولتونه دا دي چې هم به د افغانستان تولیدات، هم صنعت او هم به د موږ تاسو زراعتي محصولات لکه څنګه چې پخوا موږ تاسو سره مشکلات سره مواجه وو دغه مشکلات به مو حل شي او د موږ تاسو به دغه ملي یا د موږ تاسو د بودیجې کسر به په دغو پروژو سره مثلا لمانځه وړای شو. د موږ تاسو هغه مشکلات چې نن موږ تاسو غواړو په زیرساختونو کې یا په زیربنایي یا بنسټیز کارونو کې مثلا باید موږ تاسو سړکونه درلودلی مثلا د هغه ځایونو کې مثلا چې موږ تاسو دغه پروژې ته عواید ترلاسه کړو او وکولی شو نورې پروژې هم پلي کړو، نو دغه پروژو د دغه پروژې په واسطه سره کولی شو د موږ تاسو اقتصاد ډېر پرمختګ وسي او پیاوړی. جناب مبارز، یعنی شما میخواین بگین که پروژه افغان ترانس اگر تکمیل شوه نقش مستقیم میتونه در اقتصاد افغانستان داشته باشه؟ بله بله معافیت. مبارز، حالا در این دیدار همچنان تاکید شده که باید در قسمت توسعه دهلیزهای ترانزیتی میان افغانستان، چین، کازاخستان و ازبکستان هم سرمایه گذاری صورت بگیرد تا دهلیزهای ترانزیتی میان این کشورها توسعه پیدا بکنه. این کار چقدر میتونه فرصتهای جدید را برای افغانستان ایجاد کنه؟ دا د کلک سیمو تاسو د تهدیدونو لرو تهدیدونه دي هغه لارو ته ویل کېږي کوم سیمو تاسو توافق وکړو هغو لارو باندې د موږ تاسو مثلا د تجارتي مسیر تعینېږي او په هغه باندې موږ تاسو هغه خپل هغه جغرافیوي مسیر تعینولی شو او کولی شو په دې باندې راکړې ورکړې کړو. هلته هېڅ موانع د افغانستان لپاره نه جوړېږي. هلته د افغانستان اجناس کولی شي په ډېر اسانۍ باندې مثلا چینو ازبکستان ترکمنستان هغو هېوادونو ته مثلا موږ تاسو د رو د ترانزیت د تاغه تحلیلونه مثلا اوار کو د تحلیلونو لپاره کار کول د کار لړۍ پیل کړ، نو دلته د افغانستان اموال په دغو مسیرو کې هیڅ کوم مشکلات سره نه مواجه کیږي او بل به کوم اموال اجناس موږ تاسو سره واردوو لکه څنګه چې ګورو په بعضې مملکتونو کې یا بعضې لارو کې دي هغه مواصلاتي لارې چې هغه له بعضې مشکلات سره مواجه دي او یا په بحرونو کې او یا نورو هغو مشکلات مثلا موږ تاسو سیاسي مشکلات یا اقتصادي مشکلات سره مواجه کیږو، نو په هغو وختونو کې د موږ تاسو اموال هغه نرخونه لوړېږي، نو د دغه دهلیزونو په واسطه باندې به دغه نرخونه دغه مقررات دغه قوانین به ټول سره حل شي. د موږ تاسو هغه قوانین به مو د تحریزونو قوانین به مو پیاوړي شي. د دغو مملکتونو چې هغه پرمختللي مملکتونه دي پرمختللي اقتصاد لري لکه چین غوندې ته د دوی سره کله چې موږ تاسو اداره کړې ورکړو دا دهلیز ولرو، نو د موږ تاسو قوانین اوتومات د سره تغییر کړي، د موږ تاسو ټکنالوژي سره پرمختګ کوي، د موږ تاسو اشخاص افراد مسلکي اشخاص افراد ته روزل کیږي،
موږ تاسو تولیدات په داخل د افغانستان کې هم پیشرفت کولای شي، ولی کله چې د یو مملکت با کیفیت اجناس افغانستان ته راځي د یو کیفیت په کتو سره موږ تاسو هغه داخلي تولیدونکي کولای شي چې خپل تولیدات هم د هغوی سره مشابه کړي او یا له هغوی نه لوړ کړي، تر څو پورې لکه څنګه چې موږ تاسو ګورو په ټوله نړۍ کې نن چینایي اموال مثلا په خرڅلاو رسېږي او ټول نړۍ دې ته ضرورت لري، موږ تاسو هم کولای شو نیرو د کار لرو، ما خام مواد لرو، د دغو دهلیزونو په استفادې سره موږ تاسو کولای شو دغه خپل خام مواد هغه نقطې ته ورسو لکه څنګه چې مثلا چین ده، امریکا ده او اروپا ده، دلته هم د کار د وړتیا والا خلک شته، دلته سرمایه ګزار خلک هم شته کولی شي سرمایه ګزاري وکړي، خو بعضې مشکلات لرو چې د هغه مشکلات د حل لپاره هم دولت کار کوي او هم خلک غواړي چې دغه افغانستان د دغو مشکلات نه خلاص شي تر څو پورې دغسې تعلیزونه چې مثلا خلاص کېږي د موږ تاسې د تجارت هغه مسیر ته یېږي، په دې باندې باید موږ تاسې تیرو لاسته راوړنو ته باید متوجه اوسو. جناب مبارزه، میخوایم بپرسم که برگزاری همچون نمایشگاه‌های مشترک میان افغانستان و کشورهای دیگر چی نقشی در افزایش شناخت و فروش محصولات افغانستان در بازارهای بین المللی داره؟ جناب معتقد بوره کلیسی نندتون نجوری که حالتا یو بازار مندن رازی مگو تاسی یو برو یو دیجیتالی ده یا انترنتی بازار مندن ده یو سده مگو تاسی عملا دو په مملکت کې نندتون پرانستل کېږي او هلته افغاني محصولات په نمایش رسول کېږي، چې په دې سره کولی شو کله چې افغاني محصولات په نشر سره رسېږي نو دې سره خلک دې ته توجه کوي چې آیا افغانستان کې هم تولیدات شته، هم محصولات شته او هم موږ تاسو خپل خدمات هم کودلی شو، مثلا موږ تاسو څه خدمات خلکو ته وړاندې کولی شو وګورو، د موږ تاسو لیول به وګورو، د دې لپاره کله دغه نندارتونونه چې جوړېږي تر هغه دانه ده چې مثلا د موږ تاسو څلته کله د دغه اجناس چې موږ تاسو وړي د دې لپاره باید شک پیدا شي، دی د بعضې به با کیفیت اجناس وي، بعضې به د موږ تاسو هغه کلتوري اجناس وي لکه د موږ تاسو غالۍ دي، لکه د موږ تاسو قالین دي، د قالینو مثلا دپاره موږ تاسو همیش تجار لرو، همیش خلک ورته درو چې دوی ترنه استفاده وکړي، خو بعضې اجناس موږ تاسو نوي جدید تاسیس دي چې غواړه په افغانستان کې تولیدېږي خو خارجیان تر اوسه پورې باخبر نه دي افغانستان ته محصولات دي، لکه د موږ تاسو تور جلغوزي دي، د موږ تاسو همداسې زعفران دي، انجته او نور هغه محصولات لرو چې هغه د زراعت بخش کې وچه میوې دي، مثلا خلک تر اوسه پورې یا شاید خبر نه یا د پروسس هغه امکانات په افغانستان کې نه و، نو په دغو نندارتونونو کې موږ تاسو کولی شو چې هم موږ ته خلک زده کړې راکړي، موږ ته راوښیي که چیرې تاسو خپل اجناس په دغه لیول باندې برابر کړئ نو موږ تاسو خریدار د دې اجناسو یو، او که چیرې مثلا بعضې کولی شو چې موږ تاسو اجناس مثلا په نړیواله سطحه باندې سټنډرډونو باندې برابر وي، معیارونه درست وي، نو بیا کولی شو چې دغه خپل اجناس په دغه نندارتونونو کې په خلکو باندې په خرڅلاو ورسو، د دې لپاره مشتری پیدا کړو او په داخل د افغانستان کې دغه تولید رشد وکړي، پرمختګ وکړي، خلکو ته کاري زمینه برابرېږي، دلته فابریکې ورته جوړېږي، دلته د پروسس لپاره کار کېږي، دلته د انتقال لپاره خلکو ته مثلا زمینه مساعدېږي، که چیرې وګورو محقق صاحب یو نندارتون باندې موږ تاسو کولی شو څو لاسته راوړنې یو ځای ولرو، یو دا کولی شو چې موږ تاسو تولیدات ښه پرمختګ وکړي، د پرمختګ لپاره یې کار کړی، بل کولی شو چې د دې پروسس بسته بندي کې مثلا موږ تاسو اشخاص افراد د دې لپاره مثلا که چیرې هغه سټنډرډ معیاري نړیوال سټنډرډ باندې عیار نه وي نو موږ تاسو زده کړه راکړي، تاسو چې چیرې په دغه لیول باندې تاسو موږ ته عیار کړئ موږ کولی شو تاسو اجناس واخلو، بل کولی شو هلته جهاني هغه اشخاص افراد مثلا دې ته متوجه شي چې په افغانستان کې دغه اجناس او تړونونه لاسلیک کړو، په ډېره غټه پیمانه باندې موږ تاسو به صادرات ولرو او په دغو صادراتو سره کولی شو چې ښه عواید هم د افغانستان لپاره او هم هغه اشخاص افراد چې دې ته ډېر تقاضا لري موږ تاسو ښه لاسرسی د دواړو ترمنځ په دغه نندارتونونو کې ترسره کړو. تشکر جناب مبارزه. شنوندگان محترم، ادامه بحث را پس از یک وقفه کوتاه شنونده باشید. اگر نمازگزار می دانست تا چه حد مشمول رحمت الهی است، هرگز سر خود را از سجده بر نمی داشت. راننده های محترم، در هنگام رانندگی استفاده از موبایل خلاف قانون ترافیکی می باشد، لطفاً توجه داشته باشید.
هموطنان عزیز، نظافت جز ایمان است. بیایید در نظافت خانه، محل کار و شهر خود توجه کنیم تا به امراض گوناگون مبتلا نشویم. این پیام از طرف رادیو صدای شریعت برای شما تقدیم شد. دوست داشتنی ترین کارها نزد خداوند جل جلاله نماز اول وقت، سپس نیکی به پدر و مادر و سپس جهاد در راه الله جل جلاله است. اطفال سرمایه کشور ماست، بیایید به نظر آنها احترام و به آنها توجه داشته باشیم و به تربیت آنها بکوشیم و از رفتاری که حضرت محمد صلی الله علیه و سلم با آنها داشته باشیم تا در آینده بار دوش نشوند و خدمت به کشور خود نمایند. این پیام از طرف رادیو صدای شریعت برای شما تقدیم کردید. سلور دیرش خبرونه برنامه 34 گفتگو با شنونده ها و مقامات در 34 ولایت افغانستان. د اوریدونکو او مسئولینو سره خبرې اترې در برنامه 34 سلور دیرش خبرونه په سلور دیرش خبرونه کې بینش و پرسش. بینش و پرسش در امتداد خبر. بحث ها پیرامون اتفاقات و رویدادهای بازتاب یافته در کشور، منطقه و جهان. رادیوی ملی افغانستان پیشکش می کند. بینش و پرسش. شنوندگان محترم، دوباره به ادامه بحثمان خوش آمدید. مهمان ما محترم محمد عیسی مبارز، آگاه مسائل اقتصادی هستند که از طریق خط تلفن در برنامه با ما وصل هستند. جناب مبارز، حالا با چه روش‌هایی می توانیم برای تسهیل و کاهش هزینه های حمل و نقل برای تاجران افغان کار کنیم؟ در اینجا ما موږ کولای شو چې چیرې دغه په خپلو صادراتي یا وارداتي توکو کې مثلا غواړو چې قیمتونه راټیټ شي، باید ګمرکي تعرفې راکمې کړو. دلته مثلا زموږ تاسې هغه مؤسساتي لارې باید په منظمه توګه مثلا ترمیم شي، جوړې شي، تر څو پرې وکولی شي په اسانۍ سره په کم وخت کې د انتقاد راکړي. دوم کولای شو موږ تاسې په دغو تړونونو کې د خپلو داخلي یا ابتدایي تولیداتو لپاره هم داسې توافقنامې امضا کړو چې خارجي مصنوعات یا صناعت یا تولیدات یا محصولات ونه شي کړی چې موږ تاسې هغه ابتدایي تولیدات موږ تاسې متضرر کړي. نو موږ تاسې کولای شو دلته ګمرکي تعرفې په بعضې اجناس باندې واضع کړو، دواړې ګمرکي تعرفې واضع کړو. بل له دې سره موږ تاسې کولای شو چې د موږ تاسې هغه بنادر یا مثلا د موږ تاسې بعضې داسې کمپونه ورته جوړ کړو د تجارانو لپاره چې په دې سره کولای شو د خپل اجناس صادراتي او وارداتي اجناس هلته وساتو او په خپل موقع په خپل زمان سره دا په خرڅراو ورسو او بیا یې راوارد کړو افغانستان ته. نو دغه سهولتونه دي چې موږ تاسې کله چې تجارت مثلا پر مخ وړو او یا د نور مملکتونو سره توافقنامې امضا کړو، باید دغو بخشونو ته ډېر متوجه اوسېږو تر څو پورې زموږ تاسې دغه ابتدایي تولیدات هم متضرر نه شي او واردات هم په هغو کچه موږ تاسې سره وسي چې هم کیفیت یې ښه وي او هم په ښه نرخ باندې توان د خرید د افغانانو زموږ تاسې د مملکت د خلکو د دې لپاره د دې یوګه وي ده واخیستلی. بله جناب مبارز، حالا چگونه میتوان همکاری ترانزیتی با ازبکستان را به عنوان الگو برای گسترش روابط تجاری و اقتصادی با دیگر کشورهای منطقه معرفی کرد؟ برای جناب محسوس ده یو دیر که لفت راورنه ده کده چی مگو تاسه مثلا دغه سی هیواد لکه ازبکستان یا دغه هیواد سی خدای دوی مثلا خیر ورسی سی افغانستان سر دوی دغه تجارتی رابطی غواړي مثلا وی پیڑی یا هغه مملکتونه چې ګوري نن
موږ سره هم رابطه تجارتی رابطه یا اقتصادی رابطه د دوه مملکت سره ساتلی شو. د دې په ساتلو باندې د دې په هغه ارتباطاتو باندې د دې په د کیفیت په تضمین باندې د دې د انتقال د مالي انتقالاتو باندې کله چې موږ تاسې ښه انتقالات ولرو ښه د دوی په وخت باندې مثلا پیسې ورته انتقال کړو او هم وکولی شو اجناس د هغوی مثلا یا راوارد کړو یا ورصادر یې کړو په ښه توګه ترسره شي په قانوني توګه په دې کې مثلا غبن نه وي په دې کې مثلا فساد نه وي او په دې کې مثلا موږ تاسې هغه مخدرات رو که انتقال نکو کوم چې د دوغه مملکتونو په ضرر باندې مواجه کیږي نو د دوغه پر مختګونو یا د دوغه تاریخي کړنو په اساس باندې یا د دوغه اقدامات باندې چې کله موږ تاسو سر ته ورسو مثلا نور مملکتونه هم غواړي چې افغانستان سره د دغه سې قراردادونه ترانزیتي قراردادونه راکړي چې ولې دلته افغانستان هغه خپل اقتصادي ثبات کوي چې افغانستان هیڅکله نور مملکتونو ته هغه اجناس یا به کیفیت اجناس نور انتقالی کوم چې د هغوی د ضرورت وړ نه وي او په خپل وخت باندې د دوی ته موږ مثلا مالي انتقالات په خپل وخت باندې صورت نیسي او په دې کې به د دغسې مملکتونو سره موږ هیڅ وخت کوم شخړې نه وي رامنځته شوي نو موږ د ازبکستان هیواد نه ډېر خوشحاله یو چې د افغانستان سره په دغسې توافقنامو کې همکاري کوي که چیرې موږ تاسې بعضې کمي قاسي شاید هم ولرو بیا هم غواړي چې افغانستان سره رابطه ولري خو یوې خبرې ته محقق ته باید موږ تاسې متوجه شو چې دا داسې نه ده چې مثلا ټول شیان د افغانستان په ګټه دوی کوي دوی هم دغسې محصولات تولیدات لري چې هغه په نور مملکتونو کې په خرڅاو نه شي رسوي ولې د دوی همسایه هیوادونه چې دي هغه ډېر پرمختللي هیوادونه دي روسیه ده مثلا چین هیواد ده نو دوی هم غواړي لکه افغانستان ورته بازار دوی ته خدای پلاس ورکړی ده دوی هم غواړي چې افغانستان سره صادرات ولري دوی هم غواړي چې خپل دغه تولیدات شته اجناس په افغانستان باندې وپلوري دا یو ښه بازار د دوی لپاره هم ده خو موږ تا چې به د دې لپاره چې ښه فرصت به دا وپلو چې هغه د افغانستان محصولات او د افغانستان هغه تجارتي والیو پر دغه سره باندې لوړي. جناب مبارز، حالا چه سهولت هایی را میشه ما برای تاجران و سرمایه‌گذاران خارجی در افغانستان ایجاد کنیم تا آنها را به سرمایه‌گذاری بیشتر در افغانستان ترغیب و تشویق نماییم؟ خارجی تاجران لپاره موږ ته سهولتونه دا کولای شو چې د هغوی د سرمایه تضمین لپاره کار وکړو، د هغوی هغه اجناس مثلا افغانستان ته راځي، په دې باندې کار وکړو چې هغه خپل اجناس په ښه توګه افغانستان ته راوړي او دلته د خرڅلو لپاره موږ دوی سره کومک وکړو، دوی د مثلا هغه ساتلو لپاره مثلا دوی نه سوء استفاده ونه شي، د دوی هغه اجناس د دوی سرمایه باید په ښه توګه د دوی هغه سکیورټي باید ډېره قوي وي. او د دې تر څنګ بل ښه والی دا ده که چیرې مثلا هغوی راځي په افغانستان کې سرمایه ګذاري کوي یا تجارت مثلا په مخ دوی، هغوی ته هم ډېر مفاد ده. نو بهتره خبره دا ده که چیرې د نورو خلکو د مفاد ته هم باید موږ تاسې متوجه اوسو او د افغانستان د تجارت او سرمایه ګذاري په افغانستان کې د دې لپاره موږ تاسې باید دوی ته هغه اسانتیاوې ترلاسه کړو کوم چې پرمختللي هیوادونه غواړي په ډېر کم سود باندې دوی ته هره زمینه مساعده کړي. لکه څنګه چې موږ تاسې ګورو زموږ تاسې افغاني تجاران دي په ترکیه او په سعودي عربستان او اماراتو کې مثلا هلته کاروبار کوي، هلته غټ غټ تولیدات مثلا فابریکې لري، نو هغوی د دې د تضمین لپاره کار ته کړی چې د دوی دغه سرمایه به نه هغه کېږي د منځه به نه ځي. نو موږ هم باید چې هغوی ته په کتو سره باید په افغانستان کې داسې زمینې ورته مساعده کړو چې دوی لپاره د بودوبار، د دوی د امنیت، د دوی د سرمایه د تضمین لپاره، د دوی بانکي خدمات داسې باید ترتیب شي کوم چې دغه اشخاص افراد غواړي چې د خپل د سرمایه د ثابت ساتلو لپاره. نو اوس افغانستان هم ډېر کار کړی تر څو پورې خارجي سرمایه ګذاران او هم داخلي هغه سرمایه ګذاران چې په خارج کې سرمایه ګذاري کړې ده غواړي په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي. موږ تاسې ګورو مثلا بعضې مراکز، بعضې تجارتي مراکز افتتاح کېږي چې په دغو تجارتي مراکزو کې افغانستان ډېر پرمختګ کړی ده، ډېر تاجران یا مثلا سرمایه ګذاران راغلي، پانګوال راغلي افغانستان کې سرمایه ګذاري کړې ده. او بعضې مشکلات هم ته دا نه وایي مثلا تاسې ټول مشکلات حل دي او ټول کارونه ښه دي، نه، بعضې مشکلات لري. باید هغه هر اداره، مربوطه اداره که مثلا په وزارت مالیه کې د مالیې په ورکه کې، که چیرې د جایدادونو په ورکه کې مثلا املاک کې مشکلات وي، وزارت تجارت کې باید دا هر څه عاجل د خپلو تجارانو لپاره حل کړي، د سرمایه ګذارانو لپاره، یا هغه اشخاص افراد چې هغه په افغانستان کې سرمایه ګذاري کړې ده او یا
فابریکی مثلا دی بعضی مشکلات با اساس تلتی بیدی دیده دی حل لپاره باید دارست. میگو تاسی گورو بعضی فابریکی دی میگو تاسی او تلت بره اقا یا مثلا دی برکنا دی نبود واجی او یا دی هیغ اضافه مالیات و یا هیغ مالیات سی او گوی نسو کولای دیده که واسه که مثلا ترین استفاده او که او اقا پیکی ندرو داره سی باید او تواره کنی. نو که دغه صورتون نرامسته که دی میگو تاسی داخلی سرمایه‌گذاران با هم و خارجی هم. استاد تشکر جناب مبارسه باز این که به واسه برنامه ما فرصت گذاشتین. تشکر از شما هم جناب. و شنوندگان محترم از شما هم یک جهان سپاس که تا این دم شنونده برنامه بودین. خدا نگهدار.